ملنگ یو سڑی تے دروازہ ہوا لا ویلک رولے را باندے اوکرا کہتے تے گرانے تم نے گوری ویمون کرتے ہم پخپل انا خوالے لے وی خانو چیخ را باندے اس کا وی نو وی پے او درک را کرن لگی نا اخرے کہ وتے لگی او بخورا کا وی سار سی بجلی تے لے او سپور یا بور دک بن پروت نا ملنگ وتے بیا کور سے کہ خورا زما سر گر زکانا جو سڑے را لڑا کے ماتا ہوئی پا خادث و مصیبت کے سپا رکھتے میں خادث و مصیبت خورو رو خور دی وہی نہ تو خاندہ جوڑا کا میں خا خادثہ دے تو وہی چلے اور سڑی خز پہ ایکسیڈنٹ کی مرشی دے تو خادثہ ہوئی اور چکور تک جو اندے را لنو بیا مصیبت دے دا یو سڑے وقت خز تا ٹیلی فون کو وہی تو کنز ہے آگے وہ خوار کور ممانزل تیارے کہوں بیا وتا خزے وی تے کم دے دو تے ماسر تس پہ لاس کی تا پس شاتا بازار کے روانے مو او زم نکلی کے سڑے مرشیو نو بیا وتا خپل خپلوان او زنانو وتا جڑن چے وے کنا او داس زے تا روانے چلتے بجلی نشتا گیس نشتا اوب نشتا دا نشتا غیر نشتا نہ کہ وہ ڈر تو یہ لے دی پاکستان تا روان دے سر ہادا بجلی وہ بیا تو والا پدی باندے خوب بیا دم مالک لے اگا دے را لتا دے لاڑ اس پہ بیا را ولی مال خندار ولی پاری او کلی کی بجلی ہر بندہ پدے دنیا کے جیب جوڑ کرے چارے خم چاپ خمتا کے جیب جوڑ کرے اور دے پیسوں ٹکوتا ار چاپا کپڑوں کے چاپا پاک چاپا شخا کے جیب جوڑ کرے اور چاپ بڑا چاپ ترخ چاپ پر تک کے اسے اڑانی ہوا تھا پملا کے جیب جوڑ کرے اور میرا اس لپتنگی کی دردی ہوں دی کنڈے سر خطا کے جیب جوڑ کرے دائے والے کو نو یو بڑا سڑے پسے کلو خدا سی لر یو غور دو اور بڑا را پاسے دو دلس لوٹے دے لکھ لو ورک اور تی بابا خوکم تشوی اور دلس لوٹ تیم راکا اور تی نا بچے وزاری اور ان دلس لس ورکا ہوں لطیفے کو خدے پاک دمر و مال خدے پاک دونوں لطیفے را کر دی ان شاء اللہ چزرت یو کالم ولارم اللہ کرا سرا ختم کے بنن نہ یو پندش پگش کالم مخ کے شیرازم وزیر دل تپا ما یو پروگرام کرو چی اوغ دنیا زمرا یاد کم نما دمر مخلوق چتا پتخ بے کے نو لی دلی ما چ سدی قم دل درا غلی دین زو ما قاضی مولا خدے دی بخی دا او دام یاد لرے دا سو سوا موبائل تا سر ٹول پا سر پلاس کی پا ٹیلی ویژن باندھے دا ٹول نہ اول دا منشیات خلاف قدم دا مائے خدگی نے ور کے یوٹیوب لا کہ زمانہ چامخ کے دا خدمات کری تو راش نہ مخرا تھا تو اور پلکو خلق مقدے پاک دا نشونا دا زمان دا لاسا اڑی دلی دی بلکہ زمان خپل یو نشی رو رو اگر بدمر نشکولا پا ایمان مونگ لکا پناہ گشتی یورا دے دے پٹی وی کتل ما خوا گیٹ اپ جوڑ کر دو چرگان مترخ کی نو مور تم وی وی دا خدا سانے خود میرا امس پشان کاری ارے تے اگے کنا وی دا دے تے نست جوڑ شی وی وی دا سے چتا نہ جوڑ شی وی دا دنم جوڑ شی وی کر وی ول ز دا سیم وی نہ دا دنم بتارے وی خل ما ی دنن نہ توبئی راشے او گڑا تنگی تراشے پ جمعات کے اس امام اتی ور کئی دا ٹیلی ویژن آواز منگ کر نو دا پتے اونڈ دنیا کی دا سیو آگا نشی پل نشی توی دے ایکٹران دو نخشتا ہوئی دی آگا تی نا ملا ہوئی تی دا مخ نا میک اپ لرکا دا شنڈو نے سرخی لرکا او دا سترگو نے رانجے لرکا نو سب بتی جوشی نا بلو تو سب بتی جوشی خود دا ما خرز بتی جوشی نو دے کراچے کی جی یو باغیچہ دا چوری آگر دے نارے کی میلو مرشے ہو میلو آگا بیا آگا ٹھیکہ دار اعلانو کہ یار آگا نے سرمن ہوئی اس طوی کہ در ڈیوٹی چاوکڑا نمونگ بولا دا پینزو زارو پزے لزر ورکو آگا وقت کی لزر ڈیر شیو سار وقتی ہو الک ور آگے
یو بس هغه وای دا ډیوټي زه کوم بس سرمنې ورته واچول میلو ته جوړ شو پا پنجره کې ګرځي را ګرځي دې مازیګر چې تا داسې پیړ مخې چې نه کې راغلی دي سیل میل یو بس دی ورته په ټوپونو شوی دی یو خوا ټوپ بل خوا ټوپ اخره کې یو چک ټوپی و خوا کې ورسره زمري پنجره واغې ته پرېوته یو خوا بل خوا منډې جوړې کړې کله یو سیخ رانی چې کله بل هغه زمري آواز ورکوي ډېر روانې مه کوې کې نه دواړه د نوکرې نو بس په هغې کې سړی اپروس چا دستار باندھے لا بوتل یو ما تا سے خود نہ کٹ کٹول ما ناس تے بس تا سو مخ کی سو ہے او میں زما دا بخپل لے مو چلو اے پے وے گئے تا کہ سو منٹ ادی او اے شپیتا پے شپیتا منٹ کے کمال سدے والله یو بیو تے اس کمال دی بڑ بڑ اس کمال پے شپیتا منٹ کے دا کمال دے چے دے کہ دس منٹ نشتا دس منٹ چھپا گئی کہ اذان نہ ویل کی دانور کو آواز پاکستان کی نہیں دا پا 247 ملکوں کی چور لی ہمیں پا دنیا کے کم سے زلور خدے پیدا کرے چھپا ہر چا نیک ہو رہی ماں سے واد اللہ نے نور دا چانا نہیں ہری چا بوے مرے دے چا بوے پلانگ دے چا بوے شرمخ دے ماں وے دا شرمخ پلانگ نہ دے چا بوے انسان نے میدا مشت مچ میدا پر صدر بش کی نہیں اوبامہ کینی پا نواز شریف پا درداری پا خان پا غریب پا آر سڑی وردی دے تاسو لیدر دی کنے دی لیدر دی خواہ بلا یو خبر اس تاسو ذہن کر عالم یو سیز دے گا پا اوبو کی پیدا کی گی پا اوبو کی لوی گی او پا اوبو کی پا اوبو پا شگر دی اوبو تا نمیلاوی گی دا سشی دے دا کب دے مئے دا پا اوبو کی خلوازہ نیولی اگا اوبو دا دن پا دے گوگونو زی واپس دے تشا خٹ خوری لچے شپے سم ننزا ہر یو سیستا دا لکہ دا سوچو نکو چھے دکے سے کمال دے دکے سے کمال دے لکہ چھتی بلبلی توے ما سر وادو کا اب بلبلی و تے کرزا تو رہے ما خوما لخدا پاک پلے توروالی کے دم را خواہش را کرلی چیز تا سر وادو نکو اگر چھتی و تے وزا بیا خودکشی و کم پتا بداووش بس اگر و تے وادو را سر کون خو پیو شرط کوئی کم یو پلے وہ نہ کہ داس ڈکی معلوم کا چھ نہ کو گے انہوں نے ایک بس اگر چھتے والو تو پیو ڈکی کے نہ سلس کے دان دے بل تے ودان گئے دان دے سر تے وقت دان دے نہ آگا وقت نہ آوالا تر نہ نہ پوری دیوں دا چل کے اور دا ڈکی معلوم نہ کہ دا ڈکی دا غنم پڑان ڈکی دے کہ پنیر سوک ملمانے پہ کی نو قسم په خدای یا خلک پیتا ځان ځان خبر ته اندرې رااله ما سره کېناستل نو څلورم کورسی خوشي و نو زه ما سره کېناستم نو یو اوس هغه یو هغه بل ته وایي چې یاره زه خو دوا له درغلی وم چې ته مړوې که ارور دی مړو نو هغه بل ورته ستا نه هم خبر شوی یم چې مور بیا دې پاک رسېدلې ده وایي ښه سمه دمه وه لکه د ګډې او کور کې به ګرځېده لکه د ګډې او ځان یې ښه موړ کړ لکه د ګډې او دغه کټ قسم لاستا او ساتي وته لکه د ګړې هغه وته ویزا د ګړې پاک کې وي وته وو لطیفو په نشیانو په منشیاتو په اسپتالونو اوس به درته ان شاء الله یو پیج شروع کوم هغه به اوریجنلي لکه یو ځای ګانه کې ما تاڼه یاده کړې نو تاڼه کې وي اسپتال مې یاد کړې اسپتال کې وي دا به تاسو زما په نوم 425 چینل جوړ کړي یو ځای خبر هم نیم پنځه خو پکې د افغانستان نه چاپ شوي دي خو داسې یو شعر به م درته وړوکې غوندې وایم وایي نر سړی هغه دی چې دولت وخي په بډه قصه د ګډه وډه او زمونږ په وطن کې زمونږ دا خراب نصیب دی مالدار دی که غریب دی بزګر دی په پیسو پسې ډاکټر دی که طبیب دی شاعر دی که ادیب دی نو خر پکې چڼخ وي استکۍ د برسو ګډه قصه د ګډه وډه او زمونږ په وطن کې صرف سٹیج باندې تقریر وی غریب بھی که امیر وی دردی غاړه غاړه بچے ممبر او نو وزیر وی ستا غم کې بدلگیر وی نو کله چې کامیاب شي بیا وزیر در نه پډا ډا قصه دا ګډا وډا او ورته کې مسلمان د مسلمان په مرګ پسې دی بس دغه ګونګو سې دی د چا لاس کې ټوپک امریکانی د چارو سې دی ار یو ډک د غسې دی څوک کته دي څوک بردار چا په سر دا کډا نو قصه دا ګډا وډا اخیری کڑے بانے سوچو کہ دل تک چندخ پچندخ پانے سورہ بھی دل تک چندخ پچندخ پانے سورہ بھی عجب نظارہ بھی
او چنده خدان کې ډوبي او چنده خبخکارې وی کوکې به تک سره وی نو دلته پرامه کې به په ګټ سوريږي ګډه لکه تاسو دې بازار ته لاړ شئ دا ښځې پیسې سړو نیغې نه یو برخي چې کنه نو قصه ده ګډه وډه ستاسو ټیم نه ضایع کوم ډېر نامی ګرامی شاعران صاحبان ناست دي او زړه خو مې ډېر غواړي چې ډېر ګپ ته ولګوم خو دا یو لطیفه ده یو سړی سپی ساتل یو سپی هغه سپی چې بس څوک وچې چل مړه کېدل به غوا میخه ګډه بیزا انسان یو ورځ یې همداقې سړي ښځه وچیچله هغه مړه شو چې هغه مړه شوه جوړې بس جنازې اعلان وو چې سار خلک دواله ورمات شو یو سړی ورغ دوا وکړه بیا د یې ښځې خاوند ته غوږ کې پټو وي دا سپی به ما له یو شپې له رانه کړي چې زه پې خپله وچیچم هغه ورته یوازې ته نه دا څونه چې راغلې قسم په خدای چې جنازه یې بانه کړې ده ما نور ټول پاس سپی پسې راغلي دي یو ډاکټر صاحب راته وي وي ته دې خوا راشه میخه جي وایي د ارچن علاقه کې مې ملګري واده و پکې وایي لاړم نه اوس پکې چا تماشه راوستلې اوس یا دوکړو والا دوکړې هم غږوي او ماته نیغ نیغ ګوري دوکړې غږوي او ماته ګوري وایي یو ښه سات پس را پاسېده وایي ما سره یې لاس مې نه وکړي چې ډاکټر صاحب زه دې ونه پېژندم وایي بای چې ما له خو د روزه ډېر خلک راځي ما څوک پېژندې هغه وایي دا زه ستا په پیسونو دې دوکړو ته کېنولې مننه بیا به انشاءالله یو پیرا روم ټوک